د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. په دې هیله چې تاسو ټول درنو اوریدونکو براته روغ او جوړ اوسئ، زه ير محمد پردیسی ما او تاسو ته د انعکاس فرهنګي مجلې ادبي خبرونه وړاندې کوم. په دې خبرونه کې بر سره واوري چې ننګرهار کې د خپلواکۍ د 101 کلیز په ویاړ انځوریز نندارتون پرانستل شوی و. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د هیواد د خپلواکۍ د 101 کلیز د علمي سیمینار، کتابونو او لاسي صنایعو نندارتون او هنري پروګرامونو په جوړولو سره په ډیره پرتمینه توګه ولمانځه. د غازی امان الله خان د مقبرې رغنیز 4.95% بشپړی شوی. د لغمان ولایت مرکز مهترلام کې د زمری په 15 ماخام د هیواد د خپلواکۍ د 101 کلیز په ویاړ لسګونو شاعرانو په ګډون مشاعره، د تیاتر لوبغاړو نمایشونه او د پښتو ژبې د نموتی سندرغاړي استاد ګلزار علم په غږ کې سندریز ماخام ترسره شو. په ورته مهال په ننګرهار کې هم فرهنګي ماخام ترسره شو. پاړې پروانه خبرونه کې بشپړ راپور لرو. لخ شاعر مرسلین متینزی سره مرکه لرو. شیری دکلومه بدرته خالد شهدا در وړاندې کړي او د خبرونه د پای او د پوهنې په برخه کې بدرته یو پزلپوري ادبي مطلب در وړاندې کړو. نور مطالب ورستا خو په پیل کې د تیری ونی فرهنګي خبرونه لخ خپل همکار وهاب سایل څخه اورو. سلام، فرهنګي خبرونه ته ستړي مشي. ننګرهار کې د خپلواکۍ د 101 کلیزې په ویاړ انځوریز نندارتون پرانستل شو. د ننګرهار په مرکز جلال آباد ښار کې د خپلواکۍ د بیا ترلاسه کولو د 101 کلیزې په ویاړ انځوریز نندارتون پرانستل شو. دا نندارتون په جلال آباد ښار کې د شاه غازی امان الله خان د مزار تر څنګ پرانستل شوی و. د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور رئیس رحیم الله خوګیاڼي وویل چې دا نندارتون یې د ځوان نسل د فکري روزنې په خاطر جوړ کړی او په خبره یې په دې کې د اماني دورې انځورونه نندارې تای خودل شوی دی. نوموړی زیاته کړه د دې سربیره په دې ولایت کې بیلابیل پروګرامونه هم پر لار اچولي. په ورته مهال له دې نندارتون نه لیدونکي فرهنګیان دا ډول پروګرامونه د نوي نسل په فکري روزنه کې ګټور بولي. په دې سره نوي نسل د خپلو تیرو مشرانو له کړنو خبرېږي. فرهنګیانو له مسؤلانو وغوښتل چې راتلونکي کې دا ډول ملي ورځې د نمانځنې په موخه د خپلواکۍ له ورځې 2 ورځې وړاندې په دې ویاړ مشاعرې او علمي ورکشاپونه په لاره واچوي. دوی د غراس په جګړه کې لخکیل لوري هم غوښتنه کوي چې ژر بین الافغاني خبرو ته حاضر شي او سوله وکړي. د جلال آباد ښار په واټونو کې هم په زیات شمیر خاریانو خوښۍ او میلې وکړي او د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ له ځانونو سره لیږداوه. د اسد 28 د هیواد د خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو ورځ په ټول هیواد په بیلابیلو ډولونو ولمانځل شوه. افغانستان ته د بیا ځلې لپاره خپلواکي شاه غازی امان الله خان په کال 1990 کې له انګریزي ښکېلاک څخه ترلاسه کړي. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د هیواد د خپلواکۍ 101 کلیزه د علمي سیمینار، کتابونو او لاسي صنایعو نندارتون او هنري پروګرامونو په جوړولو سره په ډیره پرتمینه توګه ونمانځله. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د سرپرست او نوماند وزیر محمد طاهر زهیر په وینا سره د تیر سې شنبې په ورځ د هیواد د خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو 101 کلیزه د غازی شاه امان الله خان د فرهنګي کړنو د درنښت علمي سیمینار په جوړولو سره ونمانځل شوه. دغه سیمینار د اطلاعاتو فرهنګ وزارت په نوښت او د افغانستان علومو اکاډمۍ او کابل پوهنتون په همکارۍ د یو شمېر حکومتي مسؤلینو، د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د معینانو او رئیسانو او د علمي او فرهنګي شخصیتونو په ګډون د کابل په 46 ماڼۍ کې جوړ شوی و. د سیمینار په پیل کې د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست محمد طاهر زهیر د هیواد د خپلواکۍ د 101 کلیزې په مناسبت د سیمینار برخوالو او د افغانستان ټولو خلکو ته مبارکي وویله. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست د سیمینار په پرانستون کې وینا کې ویل چې 101 کال مخ، یعنی په 1990 کې د هیواد خپلواکي ترلاسه شوه او شاه امان الله خان د اقتصادي، ټولنیز او په تیره بیا فرهنګي پرمختګ لپاره خپل پروګرامونه پیل کړل. د ده پروګرامونه تر ډیره فرهنګي ماهیت درلود. هغه زیاته کړه چې په فرهنګي چارو کې د شاه امان الله خان اقدام پراخ اړخونه لرل، خو له هغه مهال تر ننه د هغه د فرهنګي څیرې دغو پراخو اړخونو ته لږه پاملرنه شوې ده. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست د راډیو، سینما، کتابتون، چاپي خپرونو او کتاب خپرولو په ګډون د فرهنګي ښکارندوی یادونه وکړه. وی ویل آیا دا ټول موږ دې ته نه متوجه کوي چې له نن څخه 101 کال مخکې په زیاتو مسئلو په تیره بیا فرهنګي مسئلو کې د سیمې او ګاونډیو هیوادونو په کچه مخکښان او تر نورو وړاندې وو. وروسته د افغانستان د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس محمد اشرف غنی پیغام ولستل شو. پکې زیاته شوې و چې د شاه امان الله خان په دوره کې نه یوازې هیواد خپل خپلواکي ترلاسه کړه، بلکې په بیلابیلو برخو کې پرمختګ ته هم پاملرنه وشوه.
په همدې ترتیب د علوم اکاډمۍ علمي غړي څېړنپو غلام نبی صلاحي د دغه اکاډمۍ پیغام د کابل پوهنتون استاد زلمی هوتک، د کابل پوهنتون پیغام او بیت الرحمن رودوال، د شهید استاد رباني خون او روزنې پوهنتون پیغام چې د سیمینار په نامه لیکل شوی و ولوستل. په پای کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست محمد طاهر زهیر د سیمینار کار وڅېړ او د سیمینار له پریکړه لیک سره د اطلاعات او فرهنګ وزارت ملاتړ اعلان کړ او د سیمینار په کار کې د پوهانو او استادانو له فعال ګډون څخه مننه وکړه. په همدې ترتیب محمد طاهر زهیر د هیواد خپلواکۍ د 101مې کلیزې په مناسبت د اطلاعات او فرهنګ وزارت د کتاب نندارتون او د لاسي صنایعو نندارتون په چلستون تاریخي بڼ کې پرانیست. د ملي تیاتر ممثلانو د هیواد خپلواکۍ د 101مې کلیزې په مناسبت 101 کال مخکې تر عنوان د ننداره اجرا کړه او د موسیقي ریاست هنرمندانو هم د موسیقي پروګرام تر سره کړ. د غازی امان الله د مقبره رغنیزي چارې 95 سلنه بشپړې شوې. د ننګرهار د تاریخي ابداتو مدیر احمد شاه عمری وای د دغه مقبره د بیا رغیدو کارونه تیر کال د یو خصوصي شرکت له لوري پیل شوی و چې اوس د مقبره او جماعت 15 سلنه کارونه پاتې دي چې په خبره دی وی میاشتې پوګدو کې به پایته ورسیږي. عمری زیاتوي په مقبره او جماعت کې د فرهنګي او هنري ځانګړتیاو لپاره یې پر لپسې لنګ دې څارنه کړې ده چې په تر سره شوی ترمیم کې ورته ځانګړې پاملرنه شوې ده. په همدې حال کې د غازی امان الله خان مقبره رغون کې شرکت مسولان وایي چې اوس مهال د مقبره او نوې جوړېدونکو جماعت رغنیس کارونه یې نږدې پای ته رسیدلي، خو د دواړو برخو زینتي توکي لا هم نه دي بشپړ شوي. د دغه شرکت ساحوي انجینر فضل حق قریشي رسنیو ته په خبرو کې ویل چې د مقبره او نوې جوړېدونکو جماعت د ترمیم چارې به تر یوې میاشتې پای ته ورسیږي چې په خبره د قرارداد سره اوس هم د دواړو برخو لپاره د وسایلو په اخیستو پسې ګرځي. د غازی امان الله خان مقبره چې د تاریخي ابداتو د مدیر په خبره د ننګرهار د فرهنګي کړیو په پرلپسې غوښتنو د رغېدو چارې پیل شوي، بیا رغولې ننګرهار میشتې فرهنګیان او اوسېدونکو پر ځای کار بولي او زیاتوي چې باید په ساتنه کې پر مسؤولو ادارو سربېره ولسي خلک او په تېره د دې مقبرې ته نږدې خلک او هټیوال ډېره برخه واخلي. دوی د غراز د مقبرې له ساحې پر راتاوي شوي اوسپنیزې جالۍ یعنی کټارې خوښي وښوده چې په خبره یې پخوا د مقبرې تر ودانۍ پورې پر نشه یي توکو روږ دي ورننوتل چې د مقبرې هېڅ برخه ترې خوندي نه وه، خو اوس د دې کټارې په نسبېدو سره د مقبرې دننه د نامسؤوله خلکو د ننوتو ویره کمه شوې ده. د غازی امان الله خان د مقبرې د بیا رغولو او جماعت جوړولو وړاندیز د اطلاعات او فرهنګ وزارت له لوري شوی و چې ولسمشر غنی ورته د ولسمشرۍ ماڼۍ له بودیجې څخه 22 میلیونه افغانۍ ځانګړې کړې. د غازی امان الله خان په ارامګاه کې د خپلواکۍ په ورځ ګڼه ګوڼه زیاته وه. په ننګرهار کې د غازی امان الله خان ارامګاه په افغانستان کې د خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو په ورځ له ګڼ میشتو سیمو څخه وه. د افغانستان په لسګونو زرو خلکو د هیواد له ګوټ ګوټ څخه په ننګرهار کې د خپلواکۍ د اتل ارامګاه ته لاړل او د هغه په قبر یې د ګلانو په ایښودلو سره د هیواد د خپلواکۍ په بیرته ترلاسه کولو د ده کارنامو یادونه وکړه. د پایتخت او د هیواد له یو شمېر ولایتونو څخه د حکومتي مسؤلینو ترڅنګ په زرګونو محصلانو، مدني فعالانو، شاعرانو او لیکوالانو په جلال آباد ښار کې د خپلواکۍ د اتل ارامګاه ته لاړل او د هغه په قبر یې د ګلانو ګېډۍ کېښودې. د افغانستان خلکو له انګلیس سره له دریو جګړو وروسته له نن څخه یو سلو یو کال مخکې د شاه امان الله خان په مشرۍ د خپلواکۍ په ترلاسه کولو بریالي شول. شاه امان الله خان غازی په جلال آباد ښار کې د سراج العمارت په بڼ کې د خپل پلار امیر حبیب الله خان ترڅنګ چې هغه هم د افغانستان له ځواکمنو شاهانو څخه و خاورې ته سپارل شوی دی. د افغانستان حکومت د شاه امان الله خان د ارامګاه د ترمیمولو ترڅنګ د هغه په شاوخوا ښکلې شنه ساحه جوړه کړې ده. د لغمان ولایت د مرکز مهترلام کې د زمری په 25مه ماخام د هیواد د خپلواکۍ د 101مې کلیزې په ویاړ لسګونه شاعرانو په ګډون مشاعره د تیاتر لوبغاړو نمایشونه او د پښتو ژبې د نوموتی سندرغاړي استاد ګلزار عالم په غږ کې سندریز ماخام ترسره شو. په دې مراسمو کې د یاد ولایت والی رحمت الله یارمل، اطلاعات او فرهنګ رئیس، د ګڼو ادبي بهیرونو غړو او د ننګرهار او کونړ څخه هم شاعرانو برخه لرله. د لغمان د اطلاعات او فرهنګ رئیس اورنګ سمیم په پیلیز وینا کې ویل چې د دا ډول مشاعرو او غونډو نه هدف دا دی چې خپل ټولنې او راتلونکي نسل ته خپل فرهنګي مشاهیر او هستی ور وپیژني او د ځانګړو ورځو په ارزښت او اهمیت خبر شي. مشاعرې ته د راغلو شاعرانو له لوري په زړه پورې شعرونه ویل شول او په خپلو شعرونو کې د ازادۍ لپاره خپل احساسات او جذبې شریکې کړې. د مشاعرې په وروستۍ برخه کې د نوموتلي هنرمند استاد ګلزار عالم په ښکلي غږ سندریز ماخام نور هم سندریز شو او په تمثیلي پارچو ناوخته پای ته ورسید. ننګرهار کې د ازادۍ ورځ د شعر او ادب په ژبه هم ولمانځل شوه.
په همدې پار د ننګرهار د اطلاعات او فرهنګ ریاست له لوري په پاشا خان مغبري او پارک کې د فرهنګي مقام تر عنوان لاندې مشاعره او میله ترسره شوه. په دې مشاعره کې په سلګونه فرهنګیانو، شاعرانو او د شعر مینوالو برخه لرله. په مشاعره کې شعرونه، ترنمونه، طنزیه پارچې، موسیقي او ورلو به هم شامل وه. د دې غونډې بشپړ راپور له خپل همکار نور محمد نوري څخه اورو. ازادي مې په سوال ګټلې نه دا هر یو کان د افغان په وینو سر دی. دلته د ننګرهار ولایت د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست له لوري د فرهنګي ماښام تر عنوان لاندې مراسم ترتیب شوي چې ګڼ شمېر شاعران، فرهنګ پالان او د ادب مینوال راغلي څو د هیواد د ازادۍ یو سل یوم کلیزه د ادب په ژبه ونمانځي. دوی د شاه غازی امان الله خان د سرخندنې او میړانې یادونه په ترنمونو او شعرونو کوي. تور ټوپک چاړه او تور می تر ملا د سنگار يم په سنگار د ازادۍ نه یو شتا نه اکبر شتا او نه ملالا دی. مراسمو کې ځوانان د خپلواکۍ د بیرته ګټلو یو سل یوم کلیزې په پارک خپل احساسات په سندرو، اورلوبو، نڅاګانو او اتڼونو ښکاره کړل. د ننګرهار د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس رحیم الله خوګیانی وایي چې غازی امان الله خان یو فکری مکتب دی او د هیواد ځوانان یې لارویان دي. د انګریزانو د دسو چې هغه په داخل او بیرون کې وي افغانان دقیق کار شو او بالاخره یې داخلي هرج مرج جوړ کړ. زموږ درون غازی له هېواده وتو تمتو شو. ځوانان چې ګورو تر ډېره پورې د همغه د فکر لارویان او د همغه فکري کاروان دی. که څه هم سږ کال د ازادۍ ورځ نمانځنه ننګرهار کې کمرنګه وه، خو د فرهنګیانو او ادب مینوالو لخوا د ازادۍ ورځ دا ډول نمانځنه بې مخینه ده چې پخوانه تر سترګو کېده. مرسلین متینزه په ځوانو زلمکو شاعرانو کې د ښه قلم او ښه شعر لیکلو خاوند دی. هغه په کم عمر کې ښه او په طول تللي شاعري کوي. په نننۍ فرهنګي مجله کې راته هغه د خپل فرهنګي ژوند او شعر شاعرۍ په اړه غږیږي. رازی دا مرکا په ګډه اورو. سلامونه مدین صاحب، خبرونه تستوی مشرب خیر اغله. ډیره مننه پردیس صاحب، زه هم په خپل وار سره د انعکاس رادیو ټول اوریدونکو ته، تاسو ته او د انعکاس فرهنګي مجلې ټول مینوالو ته ډیره مننه. سلامت کورمدان مدین صاحب چې خبرونه د پاره خپل قیمتي وخت موږ ته راکړ. د فرهنګي ژوند او د برخې ته د راتګ د لاملونو په اړه د انګیزې په اړه راته وغږېږي چې داسې ماشومتوب نه یو تصور د سره و چې یو وخت پوه شي متین صاحب په داسې سټیج کې واقع کیږي چې د هغه شعر به د ډیرو په خولې باندې جاري او د شعرونه به لیکي چې ژبې ته به یو څه ورکوي او اخذ به د پښتو ژبه کوي. په ټوله کې به داسې خدمت چې لږ اوس په فرهنګي برخه کې لګیاستې کوئ دا توقع وه یا انګیزه مو څه وه؟ ډیره مننه. په کل کې هر څه چې پیښیږي د یو احساس له مخې، د یو درک له مخې پیښیږي. په کل کې چې د ماشومتوب دوران و، انګیزه را سره وه، ذوق مې وه، علاقه مې وه چې زه باید په راتلونکي کې شعر ولیکم او دغسې د اوریدونکو د پاره یو شخص واوسم چې زه د یا په راډیو کې یا په سټیج کې ودرېږم. مینه مې وه، علاقه مې وه د سره د ماشومتوب نه دغسې په فرهنګي فعالیتونو باندې. په لومړي قدم کې د بهیرونو د لارې بهیرونو ته وتلم راتلم، د همدغه وجه اوس دومره توانایي په ځان کې وینم چې زه شعر ولیکم او یا دې په یو سټیج ودرېږم یا دې په یو راډیو کې د اوریدونکو سره مرکې وغوري وکړو. چاپریالی اغیز په انسان باندې یو ډیر مثبت تاثیر غورځي. هغه اغیز په دې معنا باندې چې ننګرهار کې هغه هره سیمه وګوري ممکن دوه درې تر لس پورې شاعران په هغه سیمه کې ژوند وکړي. ستا خاپوړي ماشومتوب دا ور دي کوم ځای کې تیر کړی دی چې لامه هغه وخت ته ویل چې زما انګیزه دا وه چې شعر و شاعري دې وشم کولې؟ داسې و چې زموږ یو ماما و، هغه په لغمان کې اوسېده او
داغه د شیرونو سره زما ډیره زیاته علاقه وه. هغه به شیرونه لیکل، هغه به داستانونه لیکل. موږ تاسو ټولې پیژنو، مشهوره سیره ده، حاجی ګل سمرزی نومیږي، یاد دی بخیر، یاد دی بخیر، د ډیر داستانونه لیکلي، سندرغاړو یې هم شیرونه ویلي دي، د شیر د آهنګ جامه یې ورته اغوستې ده. زه به د سره ډیر ناسته پاسته مې د سره ډیره وه، او دغه تاسو یادونه وکړه چې چاپیریال اغیز هم وه په مونږ باندې. وجه دا وه چې د سره زما ناسته پاسته م ډیره وه، او زما خپل ذوق مو علاقه مې وه چې د شیر ډګر ته راغلم. له ډیرو مې یو څه پوښتلي وو چې هغه دغه د شیر بهیر ته چې کله راغلی او شعر لیکلی دی، په دې خپل شعر شرمېدلی دی که نه؟ داسې به نه وي چې نه شعر غلط لیکلی، خو دا جرات یې نه شو کولی چې هغه خپل شعر چا ته وړاندې کړي. له داسې صحنې تیر شوی یا نه؟ خامخا طبعا، نو شاعر چې په لومړیو کې شعر لیکي، د نه مخکې شعر هم نه وي لیکلی او نه چا ته وړاندې کړی وي. ما هم په لومړیو کې چې شعر ولیکه، البته ما ناسته پاسته تاسو ته مخکې یادونه وکړه چې دا مغه ماما سره مې وو، د هغه سره ډیر کیناستم پاسېدم، هغه ته به مې خپل شعرونه خودل. واقعا هغه زه ډیر زیات تشویقولم، او دا دې راکوو وجه همدا شوه چې زه بیا لاړم بهیرونو ته، په بهیرونو کې مې شعرونه ویلې، او بیا په راډیوګانو کې، او تر اوسه پورې هغه د شعریت لړۍ روانه ده. موږ پوښتنه موږ چې هغه د شعرونو د په تخنیکي لحاظ غلطی نو استاد به دې څوک نو ممکن وایي ماما دې کنه، هغه دې ژوندې وي، دغه شاعري مونږ ډېر اورېدې، دا ولسی شاعري ډېره ترسره کوي، یاد دې په خیر یو کورې مودن. د خپل شعرونو کوم چاپی بڑا معنی خون کتاب نه لري؟ نه، تر اوسه خو کومه چاپی بڼه مې شعر ته نه ده ورکړې. انشاءالله اراده لرم، او په راتلونکي کې تر اوسه پورې زه پر دې صاحب په خپلو شعرونو دومره یقیني نه یم، یعنی زه خپلو شعرونو ته دومره لیوالم نه یم چې چاپ یې کوم، او دومره وړتیا هم نه وینم چې زه د یو کتاب چاپ کوم. تر سوچ په خپلو شعرونو باندې ښه نه یم مطمئن شوی په شعرونو مې، یعنی البته دغه شعرونه مې ښه نه وي پاخه شوي، نه غواړم چې کتاب چاپ. د شعرونو په اړه خو موږ ضمانت هم درکولی شو، ډاډ هم درکولی شو چې هغه د چاپ وړ هم دي، څومره چې خلکو مطالعه کړي دي، څاري په سوشل میډیا باندې ډېر ښه دي. په فورمیکي لحاظ باندې په د نظم په کټګوري کې وایي چې نظمونه هم لیکي یا یوازې غزل برخه کې لیکل کوي؟ تر اوسه پورې چې ما ډیر لیکل کړي دي، د غزل په فورم کې مې ډیر لیکل کړي، البته تعداد یې زه نشم محدودولی چې څومره مې لیکل کړي دي، خو یو نیم آزاد شعر هم لیکم. موږ تاسې اوس ورته څوک ورته سپین شعر وایي، څوک ورته آزاد شعر وایي، څوک ورته بې قافی وایي، دغسې یو نیم لیکم. خو ډیر زیات کار ما په غزل کې کړی دی، په نورو فورمونو کې مې کار نه دی کړی. دغه کاري مصروفیات ژوند چې کوم روان دی، د زده کړو بهیر دی، هغه د لیکوالۍ هغه اصل منبع دی، لکه وایم چې ادبیاتو پنځه لولی په دغه کې بریاوې درته غواړو، هغلته به ډېر څه داسې لولی شي ودې حاصل لیکوالۍ برخې ته لیکل وشي کولی، که نظم راووځي نثر ته، یا کومه لاسته راوړنه لرئ؟ ځینې ځان پېښې مې لیکلي دي، ساده اصطلاح موږ ورته جالب خاطرې وایو، په نثر کې راځي، دغه مې لیکلي دي، او خاصتاً مې ډېر کار نه دی کړی، البته خو زیات علاقه لرم. موږ په پانتون کې هم چې وایو، دغه د لیکوالي مضمون دا خاص موږ یو مضمون دی چې تدریسیږي موږ ته، نو انشاءالله د دې لارې به هم تشویق شو، په نثر کې به هم ډېرې لیکنې وکړو، علاقه مې شته د نثر سره هم، انشاءالله کار ورته کوم. او یو پوښتنه بله چې په موضوعي لحاظ چې کله شعر لیکي، هغه یو بیت خو داسې چې هغه شاعرانو خبره الهام وشي، په لا شعوري توګه باندې انسان که په هر حالت اوسیږي یو بیت ورنه لیکل کیږي، وروسته تسلسل د غزل برابرول هغه بیا شعور ته ډېر اړتیا لري. ته کینې ووایه چې قافیه راوالی، ردیف راوالی، موضوع راوالی، په شعر کې د موضوعات ډېر فوکس په څه شي باندې ډېر کله کې؟ زه چې کله شعر لیکم، زیاتره وخت په ساده اصطلاح دغه د شعر خاپېرې مونږ نه لرې وي، کله چې زمونږ لاس ته راشي، کله چې زمونږ لاس ته راشي، بیا کوشش کوم زه په خپله خاصتاً چې په غزل کې، البته ما مخکې هم ویلی چې په غزل کې مې ډېر کار کړی، په غزل کې بیا مختلف موضوعات راوړم، د هغه کوم د ټولنې کوم تاثرات چې زه په خپله ټولنه کې په ورځني ژوند کې وینم، کوشش کوم چې په مختلف
موضوعات په یو غزل کې په شعری فورم کې ځای پر ځای کړ. ستاسو د لا بریا په هیله متین صاحب کوردان ورستۍ برخه کې دی منګه بوردون کې د شعر اوریدو په تمه یو خو غزل لا تر اوبرو. ډیره مننه. یو غزل به تاسو ته وړاندې کوم. غزل دی چې زوړ غزل دی، یاره کدا سی تل مدام راضی نو نه دی راضی، یاره کدا سی تل مدام راضی نو نه دی راضی، کستا په مخ مات الهام راضی نو نه دی راضی نه دی راضی، یاره کدا سی تل مدام راضی نو نه دی راضی، کستا په مخ مات الهام راضی نو نه دی راضی. حغې ته وایي ز پس لدی شوگیر نه کوم، حغې ته وایي ز پس لدی شوگیر نه کوم، که یادونه په ماخام راضی نو نه دی راضی. ډیر لی زه بغیر لتا نه هم ژوندون کولای شمه، زه بغیر لتا نه هم ژوندون کولای شمه، چې ستا په سر ماته آرام راضی نو نه دی راضی. ډیر لی زه د درد په انتظار لډاګي وښتمه، زه د درد په انتظار لډاګي وښتمه، هغه که اوس راته په بام راضی نو نه دی راضی، زه د درد په انتظار لډاګي وښتمه، هغه که اوس راته په بام راضی نو نه دی راضی. زما متینه یاره اوس بدرنګ شوی یم، زما متینه یاره اوس بدرنګ شوی یم، کمی لیدلو ته ګل فام راضی نو نه دی راضی. ډیره مننه مدین صاحب کور مودان. ډیره مننه له تاسو هم کور مودان چې موږ ته وخت راکو په خبرونه کې مو سره بندار کړو. اوس هم خالد شیدا ته غوږ نیسو چې یو پزلپوري شعری دکلمره اوروي. ډیرې مودې نه ستا تصویر می جوړوله مورې، ډیره مودې نه ستا تصویر می جوړوله مورې، د دې تمام جهان رنگونه می راټول کړل ورته، اوسود می نه کېده دا ټول رنگونه هیڅ وراته، ځکه قلم می راوچت کړو ما وې ستا یې مدي، ورک ورک کېدم دې تصور کې ما وې څه ولیکم، ورک ورک کېدم دې تصور کې ما وې څه ولیکم، څه رنگ بدل ستا د للو زار او قربان خلاص کړم، د دې قلم ټکو کې زور له کومې راوړم، زه هغه جذبې هغه شدت د مینې چرته به وي، بس یوه لار شته دی چې مې بیا هغې کې اوده کړې مورې، زه به ایله هغه ریښتینې جذبه ومومه، ستا د یوې لحظې خوارۍ ته به در ورسېږم، ستا د عظمت ستا د جنت خواږه به وڅکمه، که په خړپوسو شمه مورې زه به ولیکمه، دغه یوې ټپې یوې نغمې لیکلو لره، ستا د عظمت دغه جنت احساس ستایلو لره، ځکه مې بیا د خټو کور جوړ کړو وړوکې شمه، بیا مې وړه شان د رنګونو هټۍ واچوله، خپله ګوډۍ مې بیا واده کړه ګوډاګي ته مورې، خو بې له تا هیڅوک رانغلل، څوک خوشحاله نه شول، چا هم ګوډۍ سره ونه ژړل، رخصت نه کړه په کور کې، او په هټۍ مې تنهایی خورېده، کور مې لت پت کړو، سره غرمه وه لنګ مې واچولو، پټ پغلا لاړم لمبلو له د خوړ غاړې ته، په خټو شګو سرو ریګونو کې ښه ولغړېدم، پلار مې وی وژنه مدې بیا که د غرمې ووتې، پلار مې وی وژنه مدې بیا که د غرمې ووتې، تا په سر ښکل کړم، ویل دی له ماشوم دې خیر دی، خو زه به نه صبرېدم، تلمه به د خوړ غاړې ته، د خارونو د بچو ځالې ورانولې به مې، سکول ته به هم تلمه، جومات ته به دې هم لیږلم، په جنگ به راغلم د کاکا د لیونۍ لور ځنې، تا به ویل خدای دې پاچا کړه چې د مشمه زه، ما به ویل څه وی مورې زه به لوی افسر جوړېږم، د غیرمان راباندې کور او کلی پرېښودلو، په پردي خار شور او لګو کې مخته یې کړم، څه د احساس سوري په دغو لمر ژوندی ساتلم، څه ستا په لپو دعاګانو او زارو آباد وم، ستا یو یو خوب یو یو ارمان مې ستر غلو کې پروت و، شپه ورځ په ځان مې یوه کړې بې ارمانه ومه، ما وی چې ستا د خوب تعبیر چرته دروغ نه کړمه، ما ویل چې ستا نیازبین ارمان چرته بې ځایه نه شي، د روزګار غم د خېټې غم داسې په مخه کړمه، د روزګار غم د خېټې غم داسې په مخه کړمه، چې رو ګودر رانه خطا و خو په مخه تلمه، څه په سرتوره څه په سپوره ورځې شپې تېرېدې، څه په سرتوره څه په سپوره ورځې شپې تېرېدې،
بڑق به می وژړل چې تبر په یاد شولې د لیونتوب دغه شپې ورځې خدای زاده څنګه تیرې شوې لکه د خوب لیدو هیڅ په پته پوه نه شوم خو مورې دومره رنگ یې راوړ چې سړی یې کړم وخت زورور دی د یارانو د سیالۍ یې کړم خو مورې ستا هغه تصویر راته نیمګړی پروت دی زما د ژوند ستا د ارمان ستا د خوبونه حاصل ما سره دا دی چې زه ستا پور خلاصولی نه شم زما د خیال رنګونه تت دي زه بې وسه یم زه ستا جنت جنت دنیا ته رسیدلی نه شم مورې ما معاف کړه ستا بچی یم لوی سړی یم خو زه ستا نامه قدرې لیکلی او ستایلی نه شم زه ستا نامه قدرې لیکلی او ستایلی نه شم د خبرونې ورستۍ او د پوهنې برخې ته ورسېدو او دلته به درته یو په زړه پورې ادبي مطلب در وړاندې کړو د ادب پوهنې برخې ته ستړي مشئ د تیری ادب پوهنې خبرونې په تعقیب چې مو د ادب د کلمې په اړه د ځینو پوهانو څرګندونې در اورولې وې په نن ادب پوهنې برخه کې هم درته د ادب د کلمې او منشا په اړه د ځینو لیکوالو تعریفونه در اورو د ادبی مسالی اثر لیکوال د ادب د اصطلاحات پیژندنې په اړه په تفصیل سره بحث کړي چې دلته په لنډی سره ځینې څرګندونې راخلو د ادب د کلمې د اشتقاق په برخه کې ډېری خبرې شوې دي یوه ډله لغت پوهانو د ادب ریښه د اوستایی دب لریخي سره مربوطه ګڼي چې د لیکلو معنی لري او مونډي د دری ژبې د بیرداستان په کلمو کې چې د لیکوال منشي ښوونکو او ښوونځي معناوي لري راپاتې دي ځینې وایي چې ادب د ادیپوس له یوناني کلمې څخه چې د لیکلو معنی لري عربي ته ورغلې دي ځینې نور بیا ادعا کوي چې ادب په اصل کې د عربي نه له حذف څخه مشتق شوی د یادې کلمې اوښتې شکل دی د ادبي مسالې لیکوال وایي چې ما ته دغه ټولې ادعاوې سمې نه بریښي او د دغه کلمو په شاتني تصادفي بولم نه تاریخي لیکوال په دې برخه کې د ادب د مقولې د مفهوم د څرګندولو لپاره د عرب د مشهور لیکوال او څېړونکي طه حسیني او د ده د همکارانو هغه آسان او په زړه پورې تشریح راوړي چې التوجیه الادبی نومي اثر کې راوړې ده ادب دوی معناوې لري یوه خاصه معنا او بل عامه معنا د ادب مادي د اسلامي په پیل کې په دوو بیلو خو سره نږدې معناګانو باندې دلالت کوي لومړی نفس ته د اخلاقي ښېګړو او تعلیم او تمرین لپاره ریاضت ورکول او بله له دغه ریاضت څخه اغېزمن کېدل ګټه اخیستل او د ښو اخلاقو کسبول وروسته بیا دغه مقوله د تعلیم او ښوونې په معنا مستقله شوه او مؤدب د اسم فاعل په صیغه د ښوونکي یا معلم د اصطلاح د انډول د پتوګه استعمال شوه او د ادب کلمه پر هغو معلوماتو باندې دلالت کاوه چې ښوونکي به زده کوونکو ته له شعر او کیسو او اخبار او انصاب او نورو هغو څیزونو څخه چې د ماشوم د نفسي تهذیب لپاره د کاروي او یا ورسره له علم او پوهې څخه په خوند اخیستلو کې مرسته کوله د ادب او تعدیب د کلمو استعمال په اسلامي لومړۍ پیړۍ کې رواج وموند په دې وخت کې عربي ثقافت یوازې دوه جنبې درلودې دینی ثقافت او غیر دینی ثقافت په دینی ثقافت کې قرآن احادیث او ورسره مربوطه موضوعات او په غیر دینی ثقافت کې شعر اخبار انصاب او ورسره متعلق موضوعات شامل وو دغه دینی ثقافت بیا وروسته د ادب موضوع شوه په هجری دویم او درېیم پیړۍ کې د عربي په ژبنیو پوهانو باندې پیل وشو نحو صرف او لغت پوهنه د خپلواکو علمي څانګو په بڼه رایج شو په همدې ترڅ کې د ادب د مقولې میدان پراخوالی وموند او په نظم او نثر او دغه په شارح او کره کتنه اخبار انصاب او د عربي په ژبپوهنه باندې دلالت وکړ د اثر لیکوال په فطري او اکتسابي ډولونو باندې د ادب ویش د غور او تعامل وړ بولي او یادونه کوي چې حتی سلیم عقل هم حکم کوي چې اغو شیانو محتویات چې متقدمانو په فطري او اکتسابي باندې وشلې دي ټول اکتسابي دي نوموړی د ادبي علومو د پیژندنې په اړه لیکي پوخا ادبي علوم هغه پوهنو ته ویل کېدل چې د بلیغې وینا لارې چارې او احوال ښودل نو ادبي علوم د ژبني علومو او ژبني اثارو پر ټولې مجموعې باندې اطلاق کېده د ادبي علومو دغې آرتې ساحې پوهان دې ته مجبور کړل چې د څېړنې د اسانتیا لپاره په بېلابېلو او سره جلا خو بیا هم مربوطو څانګو وویشي
د ادبی مسالې لیکوال د ادبی علوم د څانګو پر پخانی ویش مفصل بحث کړی چې دلته په لنډی سره ځنی برخه اخلو. عربي او خراساني پوهانو لیکلي دي چې د ادب علم منظوم او منصور کلام د فصاحت او بلاغت په لحاظ مطالعه کوي. د ادب د علم موضوع کلام دی، او څرنګه چې کلام له کلمو څخه جوړیږي نو ادبی علم د کلماتو ډولونه او حالتونه څیړي. زمونږ پوهانو د ادبی علومو څیړونکي ادیب بللې دي او له علم څخه یې بیل کړی دی. یعنی د دوی په عقیده کوڅوک د متداولو علومو په یوه څانګه کې تخصص ترلاسه کړي عالم نومیږي، خو که د علومو په لویو باغونو کې له هرې څانګې څخه یو ګل وشکوي او ګلدسته ورنه جوړه کړي ادیب بلل کیږي. لیکوال یادونه کوي چې زمونږ پخوانی پوهان چې پر څانګو باندې د ادبی علومو د ویش په موضوع کې یو نظر نه لري، ځینې پوهانې پر اتو څانګو، ځینې پر دولسو او ځینې نور پر څوارلسو څانګو ویشي. که د دې موضوع په باب ټولې نظریې سره یو ځای کړو نو ادبی علوم لومړی پر دوو لویو څانګو د اصول او فروع په حیث، او بیا هره څانګه پر خپلو ځانګړو خاخونو باندې ویشل شوې ده چې په دې لاندې ویش کې دغه څانګې شلو ته رسیږي. د ادب د علم اصول پخوا هغو علومو ته ویل کېدل چې د ادبیاتو اصلي او اساسي موضوعات یې څیړل او له کلام یا کلمو سره یې مستقیمې اړیکې درلودې. د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو او د انعکاس فرهنګي مجلې خوږو مینهوالو، دا وا د دې اونۍ د انعکاس فرهنګي مجلې ادبي خپرونه چې ما یار محمد پردیس درته د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا وړاندې کړه. تر بلې اونۍ چې ساسې درانه چوپړ ته راځم، تاسې په لوی او بخون کې خدای سپارم. هر چیرې چې اوسئ ښاد او آباد اوسئ.